سوال ټول مخکي چې دا سلګ ډیر تاسو راته نو دا د شاهین سیب کتابونه دا درې پدو کتابونه چاپ دی بده کی ټول کتابونه چې ګنده دا ما لوستلې دي داغه پرانا کې دا خبره کول غواړم خپل د هر پروګرام سټیج سیکرټري نظامت اکثر د کوم نو چې کلم معمولی وین کې د درې سلور منټو نه سیوا شین ګم ما دي سچل کیږي سقالت را مندرا جی نو سقالت ته ان شاء الله تاسو نه پرې دمه شروع د یو سول ابزون نه کوم په بخنی سره هغه په اردو کې اردو ترکی زبان کا لفظ نہیں ہے اردو ترکی زبان کا لفظ نہیں ہے اردو کا ماخذ بیان کردہ زبانوں میں سے کوئی نہیں ہے اردو مسلمان زبان نہیں ہے لیکن کافر بھی نہیں اردو مسلمان زبان نہیں ہے لیکن کافر بھی نہیں اردو زبان کسی کی ماں یا بیٹی نہیں ہے اردو زبان کا ماخذ دراصل پالی زبان ہے ز نند دے خبرو خالق ساسی ترمخا ماری پہ کول واڑم دا بر ذکر شوی خبری چھ عامی خبری ندی دلیل واڑی منطق واڑی بشر پوہانا او تاریخ پوہانا علم واڑی دا وگڑے دا سواستو دا ودیانا یعنی دا سوات دا مشہور تاریخی گلی منگلور یو سپیدل بچے پرویش شاہین دے او شاہین صاحب سدلتا یو بل پہ جنگلوں کول واڑم شاہین صاحب کم عمرا خان چې ته پېژنې د دیر ملیزی کاکا د هغه سوې ستاسو پېژندل وکړي چې په کال 1940 کې پیدا شوی دی ریټایرډ پرنسپل دی یعنې د زرګونو ماشومانو استاد او د موجوده په مختلفو یونیورسټیانو کې ویزټنګ پروفیسر دی په قام سپېزلې سوچا یوسفزی مزید خیل دی شپاړسمې په تاریخ کې چې دا سبجیکټ سره هم زما اشتراک لري شپاړسمې په تاریخ کې کړی دی انتروپالوجي او په پښتو کې هم شپاړسم ډیګراني ترلاسه کړي دي ګولډ میډلسټ هم دی تر دې دمې پنځه ګولډ میډل او یو میډل امریکا د امریکې لړا خواته مین اف د سینچری د صدی سړی ورته شوی دی د دې نه علاوه مو ډیر بشمیاره او بسیار ایوارډونه ترلاسه کړي دي چې د وخت لګمې لړخه دلته ذکر ممکن نه دی تر دې دمه ټوټل وش پېته کتابونه دي چې په دې کې 350 چاپ دي او 15 کتابونه دا چاپ د مرحلې نه روان دي چې بالکل په دې وخت کې شپږ کتابونه چې کنده دا په پریس کې لاهور کې موجود دي بلا انتہائی مهم خبره چې په دیر باندې مخکې چې کوم دوه کتابو ذکر کړی دی کتابونه لیکلي دي د دیر په هر کتاب کې چې کوم دی د بهر کتاب کې د دیر ذکر په څنا څه شکل کې راغلی دی خو د دیروجو د پاره د بیاړ خبره دا ده چې دوه کتابونه د ده بالکل هغه زیر تباد دي یو دیر بیبي چې د دیر په شاهي خاندان باندې په یو زنانه باندې د ده طالب روان دی کار پر روان دی په هغه باندې بل چې کوم دی د دیر یو سپیشل قبیله وردګو باندې هم د شاهین صاحب چې کوم دی ریسرچ روان دی لږ د کتابونو ذکر کول غواړم څلور کتابونه د کافرستان په حوالې سره د کافرستان په ژبه د کافرستان په تاریخ باندې څلور کتابونه مختلف کتابونه د چاپ دي پنځه کتابونه چې کوم دی دا په کوستانونو باندې که هغه دیر کوستان دی که سوات کوستان دی که شانګلې کوستان دی پنځه کتابونه د په کوستانونو باندې دي دوه کتابې په چترال په حوالې سره دي چې هغه لینګوېسټیک او هیسټري دواړه انټرلیټ کوي کشمیر ګلګت درې کتابونه په دغه ریژن باندې بلتستان ریژن باندې دي نه کتابونه د په لسانیاتو حوالې سره نه کتابونه جوړېږي څلور کتابونه په تاریخ باندې دي او د دې نه علاوه نور هم بشماره په بشمار رسالو کې چې کوم د ایچ ای سی نه هایر ایجوکیشن کمیشن کوم اتمټیک رسالې دي هغه کې په زرګونو په سوونو باندې چې کوم دی په سوونو باندې تحقیقي مضامین د ده چاپ دي د ده په ذاتي کتابتون کې 15,000 کتابونه دا لري چې په هغې کې قلمي مخطوطې موجود دي زاړه اوزار
وسره هم شته چې د میوزیم یو ذاتی میوزیم هم لري چې په هغه کې زاړه اوزار دي قلمي مختوطي دي د زنانو پخواني کالي پتري دي او د شاه اسماعیل شهید جاری شده چې کومه سکه وه هغه سکه هم د دوی سره موجود ده یو قرآن شریف یو نسخه ده ورسره چې د ترکی د خلفاو د یو خلیفه قرآن مجید نسخه ده چې په هغې باندې د خلیفه مهر هم لګېدلی دی زه په ذاتي توګه د دیر پښتو ادبي کاروان منندوی یم چې داسې شخصیت یې ونازاوه چې یقینا د نازولو دی مونږ پښتانه هغه قام یو چې خپل اتلان په ژوندي زغلوو او رټو خو باید چې دا روایت مات مخکې مات نه شوی هم دی او دا روایت جاري وساتلی شي په ژوندي خپل اتلان مونږ ونازوو او دا شعر ډالۍ کوم اجازت اخلم شاهین صاحب ته چې بغیر له تا کې مې بل څوک په زړه کې شاهین صاحب بغیر له تا کې مې بل څوک په زړه کې زه به وردک نه یم ما یار نه یم